The new man, Najib Taraki. Oh, what a connection. That sounded like a six. It's a huge shot from... د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار شیرزي لوبغالي کې د نړۍ د کرکټ د ځلاند ستوري او د ملي لوبډلې پیاوړي توپ وهونکي نجیب تریکي د جنازې لمونځ د دې ولایت د والي ضیاء الحق امرخیل په امامت ادا شو. د جنازې په مراسمو کې د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار والي ضیاء الحق امرخیل د کرکټ بورډ سرپرست اجرایوي رئیس د کرکټ بورډ د بېلابېلو برخو غړو ولایتي شورا غړو ملي لوبډلو اتلانو د کرکټ مینهوالو ادارو مسؤلینو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی و. د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار والي ضیاء الحق امرخیل د جنازې د لمانځه د کولو وروسته در وخت نجیب تریکي په مړینه خواشینی وښوده. شهید د فردوس جنت کورنۍ غړو د کرکټ ملي اتلانو کرکټ بورډ ادارې او د هغه ټولو مینهوالو ته د تسلیت مراتب وړاندې کړل. هغه وویل په ژور خفګان چې د کرکټ د اسمان یو رانه ستوري نجیب الله تریکي سقوط وکړ. له حده زیاتې ودردولم. هر وخت په کم وخت کې ډېر وځلېده او ډېرو زړونو ته لاره ومونده. الله جل جلاله دې د جنتونو سردار کړي. او همدارنګه د دوه مینوالو ته تسلیت او د زړه نه ورباندې خفه یاستو. پروردگار دې د جنتونو سردار کی. د افغانستان کرکټ بورډ سرپرست اجرایي رئیس نظیم جار عبدالرحیم جی د نجیب تریکي مړینه د افغان کرکټ لوبه د افغان کرکټ لپاره لویه ضایع وبلله او زیاته کړه چې هغه له دې مخکې شپږیزې لیک کې هم د سر برخه کې ژوبل شوی و. زه فکر کوم تاسو ټول ترکه پیژنې موږ هم پیژنې زینو سرپرست شوی یو ډېر د عجز خو انسان ډېر ښه انسان ټول مور پہ بد انسان پاتې شوی دی. هیڅ کله ماته نن ورځې لیدلی دومره عمر کې چې د چای کوم بد نه وي کور دې ودانې خیر دی. خدای پاک دې اوس ورته هغه دنیا ښایسته کړي. موږ تاثر خدا ده چې موږ هر څومره خپله هڅه کولی شو هغه انساني خپله سا یې ټولو خلکو کړې ده. یوازې که تبور نه کړم ټولو خلکو ورسره خپله مرسته کړې ده. دعاګانې چا مې سپمولي نور کارونه د خدای دې ډاکتران سراغلو هغو په هغه ورځ له ماته ویلي چې دوی دې پاتې کېدو چانسز کم دي ډېر کم دي. مخکې له دې شپږیزه کې ژوبل شوی و هله چې هغلته هم ورته ویل شوي چې ډېر باید نه ګرځي. نو دا وارې چې دغه ضربه ولیدله هغه ضربه یې هم په سر لیدله. دا وارې چې ضربه ولیدله نو څه سخته وه او سخته تمامه شوه تر څو چې هغه ضربه یې مونږه واخیسته. د کرکټ لوبې د نجیب تریکي پیلیز ملګری شهزاد محمدی در وخت په مړینه خواشینی وښوده او له خلکو یې وغوښتل چې د هغه روح ته دعا وکړي او کورنۍ ته یې تسلیت ورکړي. بالکل دا خو موږ لپاره اوس سبي چې ما واورېد یو انډیوال راته وویل چې دغه شان ترکې صاحب په حق ورسېد. بالکل زما خو یو نږدې انډیوال و بل زموږ د ننګرهار و او ما هغه په ډېر ځینو کې افغانستان لپاره یو ځای لوبې شروع کړې یعنی اوپننګ هم کړی دی کاغه په کوریا کې دی کا په بنګلادیش کې دی. بالکل دا موږ لپاره یو داسې دی چې بیخي یو داسې خبر راغو سبي چې بیخي یقین مې نه راتلو. زه ورته بېګا را ورسېدم ناوخته یو نظر مې ولیدو کور والا سره مې هم شریک ما ورته وویل چې دا انشاءالله الله بېخه کړي چې موږ لاړو بیرته چې اوس خبر شوم نو بالکل یقین مې نه راځي. او دا موږ ټول افغانستان د کرکټ لوبغاړو لپاره یو ډېر بد خبر و ځکه چې داسې یو لوبغاړی و چې اوس یې موږ سره کمی لوبې وکړي بشپږیزه کې ما سره ځي زما بیخي یقین نه راځي ځکه اوس ما یو انډیوال سره خبره کوله مې بله ورځ موږ 226 منډې په یو ځای چې پوره کړي او اوس ګوره هغه زموږ منځ کې نشته. نو دا ژوند داسې دی چې بالکل هېڅ معلومات نه کېږي. ټولو نه دا هیله ده چې دوا وته وکړي نور په دغه موبایلو کیمرو هېڅ هم نه کېږي چې عکسونه یې شیر کړي کوشش کوي نفل وته وکړي دواګانې وته وکړي او فامیل ته ډاډ ورکوي. همدغه هیله ټول هیوادوالو نه بالکل یو د غم خبر دی د افغانستان د کرکټ لپاره ځکه چې داسې یو لوبغاړی وه چې هغه به ما سره په وکټ باندې ولاړو زه به ډېر ډاډم. ما به هغه ته ویل چې ته شاټونه وه زه د لوبه کوم ځکه چې یو داسې لوبغاړی وه چې اوس زموږ منځ کې نشته ډېر د خفګان ځای دی.
د ملي لوبډلې پخوانی روزونکي تاج ملوک عالم او د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړي کریم خان صادق داروخه مړینه د کرکټ په نړۍ کې په ځانګړي ډول د افغانستان لپاره لوی ضایعه وبلله او په وینا یې په مړینه یوازې افغانان نه بلکې د نړۍ مشهور لوبغاړي او مینوال هم خوښنی شوي دي. نجیب جان مړینه صرف کرکټ نه بلکې ټول افغانستان لپاره یعنی یو خفګان باعث جوړ شوی ده او مر خو حق لار د خلاصای نشته خو د نجیب په ناڅاپي مرګ باندې موږ ډېر زیات خفه یو او د کورنۍ سره پوره همدردي او دغه لکه د خپل کور بشی ګڼو د څو ورځې کېږي د هسپتال کې وو کښې موږ دنیا خلکو موږ ته زنګونه وهل که نه نو نجیب داسې یو هغه د خپل د کرکټ په عروج کې وو او هغه یو ډېر تکړه لوبغاړی او په دې هڅه کې وو چې په ملي ټیم کې مستقل ځای ونیسي او ټول ارمانونه یدان سره یې وړل حقه لاره ده. بس زه به دا وایم چې الله رب العزت دې ورته هغه دنیا ښایسته کړي، الله دې جنت الفردوس ورته نصیب کړي او کورنۍ ته دې خدای پاک جمیل صبر ورکړي. سړی چې مړ شي کور پې وران شي، په بعضې خلکو باندې وران شي وطنونه. نجیب زمونږ ملي اتل و د افغانستان لپاره، د افغانستان کرکټ لپاره یوه لویه ضایعه ده. الله دې ورته هغه دنیا ګل ګلزار کړي او موږ به همیشه مس کوو، یادوو به، هر مرګ به نه هېرېږي او کورنۍ نه هم زیات ټول لوبغاړي په غم کې شریک دي پوره پوره. ټولو ملګرو نه، ټولو مینهوالو نه هیله کوو چې خدای بخښلی او انشاءالله شهادت مرګ الله ورته نصیب کړو. کورنۍ ته زړه صبر غواړم، الله دې موږ ته هم زړه صبر راکړي. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی اروخاد نجیب الله ترکه تیره اونۍ د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار کې په یوې ترافیکي پیښه کې ټپي او د څلور ورځو وروسته یې په روغتون کې د 19 کالو په عمر له دې فانی نړۍ څخه سترګې پټې کړې. د افغان کرکټ د ځوان لوبغاړی چې ډېر په شلو ورځو لوبو کې لوبېدلې، 2014 زیږدیز کال کې نړیوال کرکټ ته راغلی و. دې توپ وهونکی او پیلیز لوبغاړی و چې په 12 شلو ورځو او یوې ورځنۍ نړیوالو کرکټ سیالیو کې ګډون کړی و.